عبادت باندې الله جل شان ډیر اجر او ثواب ورکي. لکه یو روایت کې راځي چې دې میاش کې کم مؤمن باندې د محرم میاش کې روزه نیسی په دې ټوله میاش کې هر ورځ چې روزه نیسی نو یو روایت کې راځي چې د یوې میاشتې د روزو اجر او ثواب کیږي. یو روزه مؤمن باندې ونیسی د محرم د میاشتې نو د یوې میاشتې د روزو اجر او ثواب کیږي په یو روزه باندې. او بیا خاص کر دې میاشتې کې چې کوم د دې میاشتې چې کوم لسم تاریخ ته د دغه ورځې روزې نیولو باندې الله جل شان بیا ډیر زیات اجر او ثواب ورکړي. چې کله د مکه کې وو نو د یوم عاشورې د دې ورځې روزې به نیول او دا لازم و. په نبی علیه السلام نه صحابه کرامو ته هم حکم کړو چې دا تاسو نیسئ. بیا چې کله نبی علیه السلام مدینې منورې ته هجرت وکړو نو یهودیانو هم دا روزه نیوله د یوم عاشورې د لسم محرم دا روزه به نیوله. نو نبی علیه السلام ته خو پته وه صحابه کرامو به نیوله خو تپوس یې وکړو تاسو دا روزه ولې نیسئ. وایي په دې باندې الله جل شانو موسی علیه السلام بني اسرائیلو ته د فرعونیانو نه نجات ورکړی و. دا ډېره د لویه د خوشحالۍ ورځ وه. نو وایي د شکرې په طور باندې موږ په دې ورځ باندې روزه نیسو. نو نبی علیه السلام ورته وفرمایل بیا خو ستاسو نه موږ د موسی علیه السلام ډېر زیات متبعی یو. تاسو غواسي چې ځان ته بني اسرائیل وایي او د موسی علیه السلام متبع ځان ته وایي او موږ په حقیقت کې د موسی علیه السلام متبعی یو. نو صحابه کرامو ته وفرمایل تاسو هم چې د دې ورځ روزه نیسئ د لسم د محرم د مخکې نه موه وروسته یې موته بیا مدینه منوره کې موته وفرمایل تاسو هم نیسئ. خو بیا چې کله د رمضان المبارک روزې پرز شوي نو د دغه روزې هغه لزوم چې کوم فرضیت هغه منسوخ شو. استحباب پاتې شو چې مستحب روزه پاتې شوله نبی علیه السلام به نیوله. خو د وفات نه چې کله نبی علیه السلام د دنیا نه رحلت کوي په دغه کال باندې د محرم میاشت نه وره نبی علیه السلام وفرمایل که آینده کال زه ژوندی وم نو د یهودو د مخالفت د وجې نه ځکه نبی علیه السلام به فرمایل تاسو د یهودو د نسوارو مخالفت وکړئ. نو وایي د یهودو د مخالفت د وجې نه به ورسره نهم محرم روزه هم نیسم ځکه چې یهودو به هم د لسم محرم روزه نیولو مسلمانانو به هم نیوله. نو نبی علیه السلام صحابه کرامو ته وفرمایل که آینده کال زه ژوندی وم زما د زړه تمنا دا ده چې زه به اوسه بیا دپاره د نهم محرم روزه هم نیسم. نو علما ذکر کړي دي نو چې که یو سړی صرف د لسم محرم روزه ونیسي نو هم بهتره خبره ده. خدا د چې نبی علیه السلام ارمان او تمنا کړی ده نو بیا دا ده چې چاله الله تعالی توفیق ورکړي د نهم محرم روزه دې وسو ونیسي د نبی علیه السلام تمنا ده. او که نه نهم یې وسو ونیول نو بیا دې ورسره یو لسم ونیسي. که چا نهم او لسم محرم روزه ونیوله او که چا لسم او یو لسم دواړه صحیح دي. خو ډېر څه په دې کې دی چې نهم روزه محرم روزه ورسه ونیولی شي ځکه نبی علیه السلام تمنا کړې ده خواهش یې کړې دي. اوس په دې روزه باندې الله جل شانو څه ورکوي نو د لسم محرم په روزه باندې الله جل شانو د یو کال ګناهونه معاف کوي. عام ورځو کې په دې میاشت کې سړی روزه نیسي نو الله جل شانو په د یوې میاشتې روزو اجر او ثواب ورکوي. او د لسم محرم روزه کوم مؤمن بنده اونیسی او ورسره د نهم یا د لسم د یو لسم د نبی علیه السلام د تمنا د وجنا نو په دغه یو ورځ روزه باندې الله جل شانو د یو کال ګناهونه چې دی معاف کوي. مختلف چې دی رسم او رواجونه یو خلک چې دی رسمونه کوي په دې ورځو کې نو شریعت کې د نور رسمونو د خوراکونو او د قبرونو باندې د اوبو اچولو داسې ځونه نشته دی. دو عمل چې دی دا د شریعت نه چې دی هغه جایز دی او نبی علیہ السلام کړی دی او بلکې صحابه کرامو دی تعلیم هم ورکړی دی. یو په دغه ورځ باندې روزه نیول دی او دویم په خپل اهل او عیال باندې د رزق پراوانی کول دی د رزق او سعادت په خپل اولاد باندې راوستل دی. نبی علیہ السلام فرمایي په دې ورځ باندې چې په خپل اهل او عیال باندې د رزق پر اخیره وستلا د خپل وس مطابق بچی سمره وستا قد الله جل شان چاله ورکړی او اهل عیال کې به علماء ذکر کوي د دم ماته چې سمره کا ساندي د رزق په چا باندې دغه د اهل عیال کې راځي.
نو دغه باندې د رزق او به علما لند مثال داسې ذکر کوي وای داسې مثال لکه د سړی ملما یعنی په دغه ورو د خپل بچو اهل عیال ملمستیا وکيو قسمه ملما د سړی داشي نو د عام عادت مدایل چې د غریزق ول ډیر ورکی نو خپل اهل عیال باندې دغه رنګ چې د رزق لک چې د وسط راولي نو الله به په ټول کال چې د رزق پر اخیره ولی او یو روایت کې راځي یو صحابي فرمایو ما په دې باندې عمل وکړو نو نبی رسول الله چې کوم خبره چې هغه کړو هم د قمی بیا موندلا چې په دې ورځ باندې ما د بچو باندې اهل عیال باندې د رزق پر اخی راوستله الله جل شان په ټول کال کې را باندې پر اخی رزق چې دی خړو د رزق چې هغه تنګي بر باندې الله وینه راوستله نو دغه دوه اعمال پکې ثابت چې خپل اهل عیال باندې د رزق پر اخی راولي کم چارو جنین ولي نو د غرمې ولې تنظیم وکي او چارو جنې ولي د ماخام ورله تنظیم وکي یو دغه عمل او دویم عمل دروچی د دین علاوه چې دی بعضی زینو کې چې دار سم پدی قبرونو دغه باندې شمه بلې او یا چې په قبرونو وباچي دا یو په شریعت کې چې هغه د دې څخه جواز نشته.